د بونیر تحصیل چغرزی کې تیر شپه شوی باران لواجه سیاحتي مقام در گچینه کې هوټل سیلابی ریلی په مکمل توګه تباه کړی چې پکې المدینه هوټل، بسم الله هوټل او میلما هوټل د اوبو نظر شوی. د هوټلو مالکانو په لکونو نقصان شوی. همداشان ټانګوړه کې یو ګیرج د اوبو نظر شوی چې پکې یو موټر سایکل او یو موټر اوبو وړي. ګلبانډۍ کې د لینډ سلایډنګ لواجه شانګله او بونیر روډ بند شوی. د کړی په مقام هم مین سړک د لینډ سلایډنګ لوجی بند شوی. تحصیل چغرزی کې پسلونو ته هم د باران سره نقصان رسیدلې. تمام لینک سړکونه د توپانی باران لوجی په مکمل توګه تباه شوی. د علاقې خلکو انتظامیه نه زر تر زره د مرستې غوښتنه کړې.